تمنى مدت سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو اس دا نات دا ما دماغ جور کر شوی ناتی ہوئی نو دا نات پو دنیا کے دیر خور شوی دے اور دیر خلق ہوئے لے دے نو زمانگ یو شاگرد دے پو پخواف فارغ شوی دے پا امریکا کے وسیم خانی نم دے اغم آتاوے وی جنید جمشید زمانگ ملماو جنید جمشید خو دو درے کالم بخت وفات شوی دے مشہور نتوانو د جهاد په حادثه کې و ما سره ملمونو و ما ولا قرار دل ورکو اما او ته وی چې دا زمونږه استاد لیکل دی و او ما ته وی د استاد زما تعارف ور سره کو و هغه را ته وی چې زه خو دې پیژنم قرار دل ما سره شته او زه دې پیژنم ډیر خو بیا یې دا وی و تمنا مدت سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں وے ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ خوب کیوں لی دو نو وے اغو ولارو او ما دا چیدن ولارو یا ناس تو دیکھو اس خطا کیا گم ولاروی او دوم ولارو دا نات میں وے تمنا مدت سے ہے اوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات په خوب کې وی چې دا وایا دا زما ډیر خوښ دی دا نعت شریف وی وا نو بیا هغه چې چرته به اکثر ځایونو کې باغ دا نعت وی او زما وسره یو ځل ملاقات جنید جمشید سره په آسٹریلیا کې وشو آسٹریلیا کې زما بیانو او داغه نمخ کی داغه ناتو نو دا تمنا مدتو سے ہے دا نات شروع کا نماو تایم اجیدہ دیرو خلقو اورے دلے دے تا سو بل ناتو آئے